صلی علی رسول الکریم اما بعد د مسافرای منزو دې برګه زمانه ویډیو دا چې بای ما تبا لولنې پوینټس دې چې ما تبا کله د سفر د موز متوجی کیږي یعنی ز په خپل کور نه وزما کنه د خپل کلی نه وزما کنه د خپل خار نه وزما کله به مسافر کیږم لولنې دا دویم دا چې بای د سفر د پاره پاسله څومره شرط تیار سومره په کار د پاسلا چې زه مسافر کیږم آیا دازه بل لري سومره په کاری چیزی ما باندې د سفر هغه منزو درازي دویمو دریم دا چې زه یو ځای ته لاړم زه به هلته څو ورځې مسافر یم د دې مسافرۍ دپاره څو ورځې شرط دی جی آیا لس ورځې دي شل ورځې دي پنځلس ورځې دي څو ورځې به زه مسافرۍ کې داخل یم دریم څلورم دا چې زه کله یو ځای کې مسافر شمه او هلته جمع ولاړې جمع مولي صاحب ولاړې جی او زه ورتلی شم د هغوی سره په دې مانځه کې شریکېدی شم که نه ولې هغوی مقیم دي آیا زه ورسره شریکېدی شم پنځم دا چې په ما باندې جی په سفر کې مونځ قضا شو سفر کې ما نه مونځ قضا شو او زه راغلم بیا خپل کلی تا نو آیا زب دغه چې کوم مونځ ما نه قضا شوی دی دا به زه پوره کومه که نه سفرانه مونځ به یې کومه دا ډېرې اهمې مسلې دي ښه دې باره کې ملګري ډېر تپوس کوي لولنی پوینټ به دې راوالم چې بای زه ګورم چې کله زه دا مختصر ویډیو زیاد نه زیاد 8 منټ ویډیو وي ښه زه کله د خپل کلی نه یا د خپل ښار نه وځم مثال کې طور پر زما اوس مردان شهر دی ښار دی زه چې د مردان د حدودو نه ووتم زه سفر کې شوم ښه په خبره پوه شوی یا زما هاتیان بیسیکلی علاقه د هاتیان ځکه د هاتیان چې څومره حدود دي ګیر چاپیره ځکه د هاتیانو نه ووتم نو زه بیا مسافر شم دغه شان ښارونه خپلې علاقې آلی چې کله دینه زه ووتم زه بیا مسافر شم ښه مولي صاحب دا فاصله څومره ده فاصله 78 کیلومیټر ده ښه 78 کیلومیټر فاصله ده چې زه یو ځای ته روان شم نو کچرې دا فاصله 78 کیلومیټر وه او کوم میلونو ته یې واړی نو 48 میل راځي او کیلومیټر دا 78 کیلومیټر راځي جی زه چې کله روان شم کچرې زما دا سفر 78 کیلومیټر وي نو زه بیا سفر کې مخه کچرې 70 یا 72 73 یا 65 یا 60 یا 55 85 او زه راووتم د خپل علاقې نه وزمه نو زه بیا جی سفر کې نه یم ښه دا سفر کې نه راځي ښه مولي صاحب دا رسه خو وشو اوس زه کله زه خپل علاقې نه م راووتم او 78 نه سوا کیلومیټر فاصله دا زه چې کله هلته لاړ شم نو مولي صاحب زه به څو ورځې هلته تېرومه زه په سفرانه کې یم ښه ګورې زیاده سي زیاده 15 ورځې زه اوس یو ځای ته ځم او زه وایم چې بای زه خو دلته رالم خو زه به دلته 15 ورځې یا 14 ورځې یا 18 ورځې لاندې راځم زه به دومره تېروم زه بیا مسافر یم جی کچرې ما ووي چې زه به دې ځای کې 16 ورځې تېروم زه به دې ځای کې 17 18 20 22 23 25 داسې پسې ځم دا ورځې تېروم نو زه جی بیا مسافر نه یم ښه لکه دې ته شرعي مسافر وای ښه دا کوم چې بهر څومره وروڼه زموږ دي که نه او مسافر ورته ویلی شي خو مونځ به قصر نه کوي ښه هر ځای کې څومره ممالک چې دي زه چې د یو ملک نوم نه لرم تېر شوي ویډیو کې ما مسافرو ویډیو کړې وه نو د امریکا او د اټلي او کوم چې د آسټرېلیا پښتانه دي او د نور ملکونو پښتانه دي نو هغوی ما نه ګیله کوله چې بای مونږ یاد کړي نه یو نو زه ټول مسافر یادوم ښه پوه شو چې تاسو مقیم یا دغه ځای کې مسافر یې اورپ کې مسافر یې خو اسلامي اعتبار سره تاسو کوم مسافري چې کوم حساب کتاب دی ستاسو یعنی د مونځ په اعتبار سره هغه به تاسو پوره کوئ ښه نو زه یو ځای ته لاړ شم که زه 14 ورځې 15 ورځې تېروم یا کمې تېروم زه بیا مسافر یم خو د دې نه زه سیوا تېروم بیا زه مسافر نه یم ښه دا خو وشوه 15 ورځې یا کمې ښه اوسو هلته زه لاړم او هلته جی مولي صاحب ولاړ دی په مانځه باندې د ماسپخینې مونځ دی د ماخوسنې مونځ دی د مازدیګرې مونځ دی او څلور رکاتې دي آیا زه ورسره ودرېدی شم او که نه نو بالکل ښه ته ورسره ودرېدی شي او ورپسې مونځ کولی شي ښه بیا به چې کله امام صاحب سره ودرېدې نو بیا به څه کې بیا به پوره مونځ کې صحیح ده بیا به قصر مونځ نه کې ښه اوس زه یو ځای کې مسافر یم او ما څوک مخکې کوي چې مولي صاحب ګورې د سحری مونځو د ماخامی مونځو
دا ګوره قصر نه کیږي خدا به پوره کې صحیح ده صرف قصر پس کې ده کمواله پس کې ده ماسپخینې مونږ ده د مازیګری مونږ ده او د ماخصنې مونږ ده په دې درو رکاتو کې به دوه رکاته کې صحیح شو ها اوس ما یو څوک مخکې چې مول سی به تاسو مخکې شي جمع ورکې یا عام کس مخکې چې تاسو مخکې شي جمع وکې نو آیا مسافر پسې دا مقیم کسان مونږ کولای شي ګو نه بالکل پسې کولای شي ها خو په شرط د دې چې مقیم به وي جنا مسافر به وي جناب زه خو جمع تاسو له درکو ما خو ګوره زه سیمه زه مسافر ما زه به دوه رکاته کوم زه چې کله سلام وګرځوم نو تاسو به بیا د خپل مونځو پوره کوئ صحیح شو ښه مولي صاحب په دې پوه کا لکه پوهېږئ کو نه یاره هسې د روشنایې کول تاسو ډزو مولي صاحب په دې مې پوه کا چې زه سفر کې یم او سفر کې ما نه مونځ قضا شو او زه بیا خپل کلي ته رالم نو آیا دغه چې کوم مونځ دی دغه به زه بیا قصر کوم کو نه مثال کې طور پر جی ما نه د مازدیګرې مونځ قضا شو یا د ماسپخینې مونځ قضا شو یا د ماخوستنې مونځ قضا شو هغه ما نه قضا شو او زه بیا رالمه نو آیا دغه مونځ به زه بیا هغه سفرانه کوم کو نه پوره به یې کوم کوم مونځ چې ما نه قضا شوی دی نو هغه به جي زه بیا که په سفر کې ما نه قضا شوی که نه نو هغه به زه بیا سفرانه مونځ کوم ښه مثال کې طور پر ما نه اوس د مازدیګر مونځ قضا شو او زه رالم ماښام راورسېدم خپل علاقې ته د مازدیګر مونځ ما نه قضا شو نو زه به بیا څه کوم زه به بیا دغه مونځ سفرانه کوم دوه رکاته به کوم ښه په خبره پوه شوی مولي صاحب اوس دا خبره چې زر را روان یم که نه سفر کې یم او د ماسپخینې مونځ دی او مثال کې طور پر د ماسپخینې مونځو تین بجې قضا کیږي مثال کې طور پر او زه را روان یم په سفر کې یم جی زه را ورسم خپل کلي ته او لس منټه پاتې دي یا پنځه منټه پاتې دي یا شل منټ پاتې دي او دا ماسپخینې مونځ قضا شوی دی نو آیا زه به څه کوم نو زه چې کله کور ته رالم خپل کلي ته رالم علاقې ته رالم خپلې دیرو ته رالم څومره چې ګیر چاپېره څومره په څومره ممالک څومره مسلمانان دي او هغه خپل علاقو ته خپلو دیرو ته رالل نو که ټایم وو قضا شوی مونځ نه و نو دغه مونځ به بیا پوره کوي ښه پوه شوې ولې چې تا باندې وخ داخل شوی نه یې د بل مونځو ته دغه مونځ په تا باندې لا شته او ته خپل کلي ته رالې ته مقیم شوې تا نه د سفرانه هغه قید هغه ختم شو نو ته به څه کې ته به بیا هغه پوره کې تاسو به خبره پوه شوې کو نه یار او سفر جی د زنانو دپاره هم دی او د سړو دپاره هم دی ها دا کمې خبرې چې وشوي دا د زنانو دپاره هم دی او د سړو دپاره هم دی ها په دې کې فرق نشته چې زنانه به آیا کوي یا به نه کوي نه نه سړی او ښځې زنانه دا ټولې د مسافرۍ په مونځ کې ټولې یو شان دي ښه صحیح شو امید لرم چې تاسو به پوه شوي یو پیری ته بیا وایم چې زه کله ځم که نه د خپلې خار نه د خپل کلي نه ووتم زه مسافر شوم او پچت 78 کیلومیټر کو پاسیلې زه بیا سفرانه کېم صحیح ده کو دینه کمی بیا د سفر کې نه مخه او بل خبره جی زه یو ځای ته لاړم نو کو 15 ورځې یا د 15 ورځو نه کم ما تیرولې زه بیا مسافر یم او که د دینه مې سیوا تیرولې نو زه بیا مسافر نه یم یو بله خبر راته یاده شو اوس ګوره زه یو ځای ته لاړم او زه یم زه به نن ځم او سبا به ځم زما کار نن کیږي او سبا کیږي نن کیږي او سبا کیږي نن کیږي او سبا کیږي کو په دې کې ډېره موده هم تیر شي که نه کلونه تیر شي نو زه به سیم زه به سفر کیم ښه دا خبره ځان سره یاد وساتئ ولې جی چې زما د تګ اغا پته نشته صحیح دی ان شاء الله دې خبرو موږ اهتمام وکړو صحیح ده او ډېر ملګري وایي جی ما ته ویډیوګانې را سینډ کا نو جی ما سره تیاری ویډیوګانې نه کمی ویډیوګانې چې زه کوم هغه تاسو ته په واټساپ او په یوټیوب باندې در سینډ کوم یوټیوب چې کوم چینل دی تاسو ته هم زه ویم چې بھائی څنګه چې تاسو د فیسبوک پیج فالو کوئ ماشاءالله ډېر په غټه ستا باندې دا آواز رسی الحمدلله ډېر ملګري خبر شي دغه شان د یوټیوب چې کوم چینل دی هغه هم تاسو ته درخواست کوم چې هغه هم تاسو سبسکرایب کړئ چې په دغه دنیا کې هم دا پیغام ډېر مخکې رسی زه به تاسو ته په دې دغه باندې لینک هم پرېږدم د مولانا اختر علی فنون باندې یوټیوب چینل دی ښه پای کې بیا ډېرې ویډیوګانې دي صحیح دی ان شاء الله عمل به کوو خیری او ویډیو به شیر کوو چې ډېرو خلکو ته فایده وشي ښه صحیح ده کم سے کم د زرګونو میسجونو نه چوړ زه تاسو ته په یو ویډیو کوکم صحیح دی ان شاء الله واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.